अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन अफ़ज़ला सलवातिका बिअददि मालूमातिका व बारिक वसल्लिम। बरादरान इस्लाम, ये सवाल पूछा गया है पुश्तों में, तो लिहाजा वो बेंस की कुर्बानी के मुतालिक सवाल है कि ये जायज़ है कि नाजायज़। इधर हमारे एक मौलाना साहब ग़ालिबन चरसद्दा के हैं कि कुरान और हदीस में कहीं भी बेंस की कुर्बानी का ज़िक्र नहीं है, तो बय्यनु व तवज्जरू। ज़मा ख़ुगो इज़्ज़तमंदो द हलाल जनावर कुर्बानी कागा उख दे, कागा गढ़ दे, कागा बकरे दे और कागा कटई दा और कागा संडा दे दा जायज़ दा। प कुरान और प हदीस के चरतम दा से ज़िक्र निश्ता च हलाल जानवर द हुर्मत ज़िक्र भी द दे मौलाना नज़र तपोस कोमा च त दा मेखा दा संडा द दे बचे तो प कुरान और प हदीस की माँ तो खाया च द हुर्मत ज़िक्र रागले भी च अल्लाह पाक वर तवीली भी द अल्लाह पैगम्बर व तवीली भी या कम सहाबी व तवीली भी च दा मेखा दा कुर्बानी द दे कुर्बानी नाजायज़ रा। याद साथई बाज़ सीज़ुन च दी आगा कल्चर सकाफत सर ताल्लुक़ लरी, लकद आगे यूसु मिसालुन दर कोमा दा खो जाहिल अनपढ़ मुला दे और प मेंबर नास दे और द कंदू न बार न रेवते बार दुनिया न कतले च ज़रे कड़के न बार मुगोरमा च सदी नो लकद अरब कल्चर अलता गर्मी डेरा ज़्यादा था, अमूमन अलता द उख कुर्बानी हुई और नन सबा खुद सहूलतों ज़्यादा शवी दी, बकरेम पर किरागले दे और ग़ोइन सारवीम पर किरागली दी और गडानम पर किरागली पर कुर्बाने की मुंग पखपला गट दा हज पाया मुख्य मुंग पखपला गड़ा गस्तो 500 रियाल मानी उस लका अरब चरे तासो पे नेट मानियो गोरे दा मुंग बोत दा काते मुला खान वे आगा उस दा काते मुला खान खुरी मुंग ते किराहत मासूसों दे मुला तो हुआ च जालिमा तब मुला खुरा कना अरबियान दा स्पिनी मगी नहीं दा खुरी नो दे मुला तो हुआ च दा काते मुलख और दा स्पिनी मगी दा बकम किताब के रागली दी दगा शांति मुंग बंगाल तो चला शू बंगाल के तास हो गोरे किचवा शमशत और दादाग चिंदा खान पर बिकोड़ो मिकोड़ो क्या चौखरी दा से उस पंजाब तराजू मुंग पर पंजाब की अरसा देश तो कालू ना नो पर पंजाब के ज़्यादातर द बकरी गोखा खुरी और द कटी गोखा खुरी जमुंग पुख्तनख्वा के ज़्यादातर दा घट दा मेखे में ख्याल आली और द गड़ गोखा ज़्यादा खुरी नो ज़िन मामलात कल्चर वाइज भी अगर सकाफत सर ताल्लुक़ लरी नो याद साथ है चिकम अल्लाह ताला हलाल कड़ी दी अगर सुख हराम को ले नशी और चिक्कम हराम कड़ी दी अगर सुख अलालो ले नशी। मसलन मुंग द इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नुमान बिन साबित मुक़ल्लिदीन यू दागा प मज़हब यू पाकायदो के न पोसूलो प फरूगो के नो ज़ ददे मूला न दा तपोस कोमा चे इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु प मज़हब बांधे दा मेखा हलाल दा का हराम रा
نو هغه به وایي چې د امام صاحب په مذهب باندې خو حلاله ده. نو د امام صاحب په مذهب باندې حلاله ده او امام صاحب په دې باندې فتوا ورکړې ده، نو هغه د ځان نه ورکړې ده؟ نه، هغه د قرآن او د حدیث د غور او فکر او د ریسرچ او تحقیق نه پس فتوا ورکړې ده. نو دا خبره معلومه شوه چې میخه ګوره ته وایې چې په قربانۍ کې چا میخه نه حلاله کړې، دا په قرآن او حدیث کې نشته، نو په عام ورځو کې ولې خورې؟ ای ظالم مولا، په عام ورځو کې خو ته ورته پرتلی دغه کې او په خیرات کې او په واده کې تر هغې پورې نه خوځېږي چې تر څو پورې دوه هغه مجمع نه ختمې کړي. دا نن سبا په دې وطن باندې د فتنو دومره زور راغلی دی، څوک یې د قرآن په نوم ګمراه کوي، څوک یې د حدیث په نوم ګمراه کوي، او یقین کوه نه د خلکو ته د قرآن پته شته نه ورته د حدیث پته شته. نو خبره داسې ده چې حلال الله او د الله رسول حلال کړي هغه حلال دي، او چې حرام کړي هغه حرام دي. نو لہذا هغه میخه وي، کاغه غوا وي، کاغه ګډ وي، کاغه چیلې بیزه وي، کاغه اوخ وي، دا ټول حلال دي. ښځه دې مولانا تپوس کوم که نه چې دا اسپه چې دا اسپه دا حلاله ده که حرامه ده؟ حلاله ده. نو چرته زمونږ په پښتونخوا کې تقریبا دا 55 سال 55 کې خو زه روان یم، د بچپن نه تر 55 پورې خو ما ته نشي معلوم چې ما به چرته د اسب قرباني لیدلی. خدام په کتابونو کې چرته لوستي پخوا په چې شهباز خان په لنګر کې به د بغلو په وخت کې دغه به ذبح کېدې د اسپې، داسې اورتي اورتي خبرونه مې اورېده. نو اهل سنت والجماعت د خپل پلار نیکه لارې راټینګې کوي، او په 400 کې خو غالبا مفتی ګور علي شاه صاحب یو ډېر لوی عالم دین دی، صاحب عقیده دی. گو که یو دو خبرو سره زمونږ هغه اختلاف شته، خو هغه علمي او نظریاتي اختلاف دی. بل مفتی عبدالله شاه صاحب دی، عالم دین دی. داسې نورم ګڼ شمېر علما دي چې د اهل سنت والجماعت عقیدې سره تعلق لري، حنفیان دي، ماتوریدي دي. نو د هغوی نه تپوس کوئ. او نن سبا د فتنو دور دی، د هر مولا په خوله کې بس اور دی اور، چې زه په حق یم او دا نور په ناحق کې. په اتمانزو کې دغه د مولانا فخر الاسلام صاحب یو ډېر عالم دین دی، شیخ القرآن دی. نو لہذا د داسې علماو قدر وکړئ، د هغې مجلسونو محفلونو ته ځئ، او دا د لارو کوڅو دا د دو ټکو چې دی لوستونکو پسې مه ځئ، ما د دې نومونه هلئ، او زه یم چې رد یې مه کوئ. ګوره مې نوم وانغستو، مې د هغه رد ونه کو، رد دا چې باینیم مې کړی وي، ضرورت نشته. ضرورت څه دی؟ بس خلکو ته پیغام ورکولو، پیغام هم درکو. نو د الله ورځې ډېرې مقدسې دي، په دې که څوک روجې نیسي روجې ونیسئ، ډېر زیات عبادتونه وکئ، توبه استغفار وکئ او خیراتونه وکئ. دا ډېرې د قبولیت نه ډکې ورځې دي. دا 9 ورځې د محرم 2 ورځې ایام بیز 13 14 15 او د پیر او د جمعرات او د شوال شپږ روزې دا سنت دي، او په روایتو کې راغلي دي. څوک یې نیوی شي بلډ پریشر، شوګر، هیپاټایټس، دا سلویو بیماریانو باندې مبتلا نه نو دا روزې ونیسئ، او په دې کې صدقات ډېر وکړئ، خیراتونه ډېر وکړئ،
او نوافل پکې ډېر کوئ تکبیرات چې کور ته ځئ بیا راځئ الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد الله اکبر کبیره والحمد لله کثیره وسبحان الله بکرة واصیلا دا تکبیر ډېر وای دا صرف 5 ورځو پورې منصر نه په نور روایتو کې راغلي دي چې کله به د ذوالحجې میاشته روخته نو صحابه کرام وې مونږ به د ډومبې نه تکبیرات شروع کو نو دا تکبیرات هم وای او بل زوړ مولاو زړې تراوی او دا نوی خلق بیان لارې خطا کی ایمان به ته په خطر کې واچي اللهم ربنا آتنا فی الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار